دوستانو نن مونږ د خیره د DJI MINI 4 Pro انباکسنګ لرو. نن د خیره هغه لوړترین ماډل دی چې په DJI کې نور مختلف ماډلونه هم شته. DJI MINI 4 چې دی عموما ځان استعمالوي چې هغه سیاحتي وي، په وزن کې کوچنی دی او هم په 4K ویډیو ریزولوشن کیفیت په ټولو شانو کې لینډسکیپ هم لري پکې چې موږ تاسو کولی شو همزمان د دغه څخه په استفاده سره موږ تاسو وکولی شو چې دغه لینډسکیپ ځای پر ځای په هوا کې هم دغه څخه کار واخلو. نو رابسو موږ تاسو به د دې ډرون انباکسنګ وکړو او وروسته بیا د خیره کوم شیان پکې کې دا به ټوله موږ تاسو به سره نن راخلاص. د دې ډرون قیمت به وروسته انشاءالله په آخر کې درته ووایم. ساده سیټ یې په څو دی، بو سیټ یې په څو دی، ساده ډرون په څو دی. درې ماډله په دې کې ډرونونه کې راځي. یو هغه ډرونونه چې په دې کې بې ریموټه راځي، یو د ریموټه سره راځي او یو هم ساده راځي. موږ اوس هغه فقط هغه کامبو سیټ دی چې په کامبو سیټ کې بیا د دې سره درې بیټرۍ اضافه راځي. رابسو ډرون به راخلاص کړو او لومړی به د دې ریموټ ته راسو، سکرین والا دی. او بل ماډل په دې کې هم راځي چې هغه بې سکرین چې موبایل په کنیکټېږي او د موبایل په ځای موږ کولی شو چې لوړ د ریکارډینګ کوو هغه ووینو. دا ریموټ ډېر خوبیان لري. یو د خوبیان څه دا دی چې دی خپله په خپل منځ کې ریکارډینګ درشي چې په کوم وخت کې تا په کوم ځای کې تا په کله په کوم وخت کې تا ریکارډ کړي، دقیقه ثانیه ماپ ټوله شان درشي. حتی GPS درشي چې د ستاسو ډرون اوس په کوم ځای کې دی. که چیرې ستاسو ډرون ورک سي د هغه څخه وروسته د یې پیدا کولی شي. د GPS د ټایم د وخت ټوله شان درته معلوموي، ځان کې سره لري. او دی خپله په خپل منځ کې یو بل میمر کارډ هم خریدلی په دغه کې چې هغه میمر کارډ موږ تاسو نه پکارېږي. ډېری وختونه اصلي میمر کارډ چې دی په خپله په ډرون کې خوړل کېږي. تاسو دا ځای ته وګورئ دوستان، دغه چې دی د میمر کارډ ځای دا د چارج ځای دی. او دا پایې چې دی د دې د سنسور دپاره چې موږ تاسو کله ډرون په هوا کوو دا پایې به حتما به پورته کوو ځکه چې هلته سیګنل ورته ورځي. او دا هم هغه پایې چې موږ تاسو دلته وراچو. ډېر اساس او ډېر خوندور جوړ دی. په دوه ورکشل کېدو سره چالانه شي. خپله دا ریموټ چې دی څو موډ لري. یو یې سلو موډ دی، دا سلو موډ په حالت کې وي په سلو موشن کې ورته راوړي. او بل موډ چې دی ان موډ چې دی دا نورمال موډ چې دی په خپل عادي حالت کې ریکارډ سره کوي. او په دریم موډ کې چې دی سپیډ موډ دی خپل اتومات ډول سره دا ویډیو تیزوي چې تر اوسه پورې دی فعاله سوی نه دی. بیا به وروسته انشاءالله سره فعاله کړو. رابسو نور به د په خپله په دا بکس به وګورو. د دې په خپل بکس ما تاسو دوستانو وویل چې دا خپله دا ډرون چې دی دا کامبو سیټ دی. په کامبو په سیټ کې دوې اضافي نور بیټرۍ ورسره ده. که چیرې تاسو ساده سیټ درسره وغواړئ په ساده سیټ کې یوه بیټرۍ ورسره شته چې هغه 15 دقیقې کار کوي. دغه ماډل چې دی دا 15 دقیقې کار کوي چې هره بیټرۍ 15 دقیقې کار کوي. او یو له مهمترینو شیانو څخه چې په ډرون کې تاسو رانیسئ دغه دی چې باید 3 بیټرۍ ورسره رانیسئ ځکه چې یوه بیټرۍ کار نه ورته کوي. او د یوې بیټرۍ په ختمېدو سره مجبور یاست تاسو ډرون راکښته کړئ تر څو پورې دی چارج شي بیا به کار ځینې اخلي. نو کامبو سیټ یې بهترین سیټ دی. دا دوې نور اضافي بیټرۍ پکښې کې دي. د هغه څخه وروسته خپله ډرون دی، نور شیان یې پکښې کې دي. چارجر یې دی، لین ټایپ سی ټایپ سی لین یې ورسره دی، دوې دانې ټایپ سی لینونه ورسره دي. اته جوړې وزرونه ورسره دي چې که چیرې تاسو خراب کړل بیا وروسته د هغه څخه دی بېرته جوړولی شي. او یو پیچکش ورسره دی چې ترمیم دپاره. نور خو دا ټاپې دي او معلومات دي، وارنټي کارډونه دي چې بیا وروسته موږ تاسو یې ګورو. رابس ډرون به راخلاص کړو. یعنې ډېر خوندور بوی دی، ډېر خوندور بوی دی. ډرون داسې خپل پیک لري. د ډرون پیک در سره وګورئ ډېر خوندور جوړ دی. په رمبي ځار کې به موږ تاسو دا د لاندې د خوا څخه چې مو ونیوئ داسې به لوړ راکش کړو. دا در سره وګورئ جلا پیک یې دی چې دا
بیا به د بل بغل را خلاص کړو. دا فقط د وزرو دپاره دی چې وزرونه یې پکې سیف وي. یو توپیر چې په DJI MINI 4 او MINI 3 کې راغلی دی هغه دغه دی چې DJI MINI 3 پښې نه درلودلې، ولې DJI MINI 4 چې دی دا پښې سره لري. او بل مهمترینه څه چې دی هغه د دې سنسورونه دي چې دوې دانې سر پر خوا لري، دوې دانې د مخ پر خوا لري او دوې دانې هم د لاندې پر خوا لري چې دا هم څراغ دی. دا سنسورونه چې دي وظیفه دا ده چې کوم وخت چې موږ تاسو وکولی سو په یو ځای کې ډېر په سپیډ روان یا هم په یو درخت یا په یو باغ کې په یو ځنګل کې روان یو، دا سنسورونه موږ په ریموټ کې فعاله کوو او دوی خپله څو موډ لري چې د دې موډونو په اساس دی کولی سي چې دغه درخت دی او د دغه ځنګلونو د هغه واښه او د دې شیانو څخه دی خپل عبور وکړي، دی خپله تېر سي دغه څه. د سنسورونو په اساس دی د درختو د دغه ځنګلو د دغه کوم ځای چې موانع وجود ولري د دې سنسورونه دی تشخیصوي او د هغه څخه دی عبور کوي. دی په خپل منځ کې یو جلا بیټرۍ بله لري چې دا بیټرۍ یې 15 دقیقې کار کوي او یو ځای د چارج ځای دی، بل ځای هم د میموري کارت ځای دی. یو ځلې به کلیک پر وکړو، دویم ځلې به دی چالانه شي، خو فعلا بیټریان یې ټوله صفر دي، چارج شوي نه دي. نو په دې خاطر موږ بیا وروسته بیا چالانه کړو. توپیر چې MINI 4 او MINI 3 سره لري هغه دغه دی چې په دې ډرون کې د شپې د خوا څخه د په مقابل کې ډېر صفایي ورکول شوې ده او عکس ته به ډېر پاملرنه شوې ده. عمودي او افقي په دواړو حالاتو کې دی ویډیو کولی شي چې موږ تاسو کولی شو هم په افقي ډول او هم په عمودي ډول سره ویډیو وکړو. کسان چې په د یوټیوب بلاګران دي یا هم سیاحتي ویډیوې کوي هغه دپاره ډېر مهم نقطه هم دغه ده چې دی باید داسې ډرون رانیسي چې دواړه حالات پکښې کې ولري. ځینې ډرونونه شته چې هغه یو حالت لري، فقط د یوټیوب په حالت کې دی ویډیو کولی شي، اما دا ډرون چې دی په دواړو حالاتو کې ویډیو او ریکارډ کولی شي. ډرون خاص بدي دغه ده چې هغه ډېر قیمت یې لوړ دی، تر نورو ډرونونو دا د دې قیمت لوړ دی. او بیا نو همدغسې ښه کار هم MINI 3 یو بل مهم ټکي چې پکښې اضافه ده همدغه دی چې دی د شپې د خوا څخه د رڼا په مقابل کې ډېر کوالټي او کیفیت د لاسه نه ورکوي او همداسې د ویډیو په ریکارډ کې هم همداسې. یو بل د دې د ښه والي څخه دا دی چې د دې ډرون وزن چې دی 249 ګرامه دی. جهانیانو یا هغه کسانو چې په نور ملکو کې د سیاحت لپاره ځي دا ډرون ته د هغوی لپاره جواز ورکول شوی دی. په څه خاطر؟ په دې خاطر چې وزن او کیفیت ته په کتو سره دوی ته داسې یو معیار ټاکل شوی دی چې دوی 140 ګرامه پورې به کښته وي. که چیرې لوړ و دغه هیوادونه به د دې لپاره جواز او اجازه نه ورکول کېږي، فقط دغه ډرونونو ته جواز ورکول کېږي چې تر 250 ګرامه کښته وي. د بل ډېر مهم ښه والي څخه دغه دی چې په MINI 4 کې د هوش زیرکتیا څخه ډېر کار اخیستل شوی دی. هغه دا چې تاسو کولی شئ چې یو نقطه ورته انتخاب کړئ، د دې نقطې په مقابل کې دی کولی شئ چې دا ویډیو په عموم کې ریکارډ وکړئ او دی خپله د هغه کوم نقطه چې تاسو فعاله کړې ده هغه تعقیب کړئ چې تاسو په ویډیو کې کولی شئ ویې ګورئ. دا ډېر مهمه نقطه ده چې کله که چیرې موږ تاسو مثلا غواړو یو مسجد مارک کړو، د دې مسجد ته په کتو سره دی خپله په ریموټ باندې یې موږ تاسو کنټرولولی شو یا هم خپله دته مارک کړئ، دی خپله هغه نقطه باندې دی سره راګرځي، ویډیو کوي، ریکارډ کوي. بل دا دی چې کله چیرې موږ یو ځای ریکارډ وکړو، د ریکارډ په کولو سره دا ډرون بیرته راولو، دته داسې هدایت ورکولی شي چې ته بیا همدغه مسیر طی کړه، ته بیا همدغه مسیر واخله. یا مثلا موږ تاسو یو مسجد څخه ویډیو کوو، کله چې مو راوسي بیا ورته وایي چې ویډیو مو خراب راغلی یا ویډیو مو خوندور نه راغلی، ورته وایي چې یو آپشن لري، هغه آپشن ورته فعاله کېږي، ورته وایي همدغه مسیر چې تللی بیرته همدغه مسیر ته ویډیو ریکارډ وکړه، نو دا خپل ریکارډ کوي. بل د ښه والو څخه دا دی چې که چیرې دا ډرون ستاسو څخه ورک شي یا مثلا تاسو په یو ځای کې د ډرون په هوا کوئ، هغه څخه ستاسو د کنټرول څخه ووځي یا بیټرۍ چارج یې خلاص یا د دې د GPS څخه ووځي، دا ډرون په اتومات ډول سره په کوم ځای کې چې دی پورته شوی دی په هغه ځای کې دی خپله کښېني، خپله دی په اتومات ډول پر هغه ځای باندې کښېني چې دی پورته شوی دی. یعنې دا آپشن ته بک ټو هوم ویل کېږي. کله چې بیټرۍ ختمه شي او کله چې د خطر موانع وجود راسي یا هم کله چې ستاسو څخه د کنټرول څخه وځي، دی خپله په اتومات ډول سره خپل په هغه وختي ځای کې کښېني او نور د خطر څخه ساتل شوی دی. په عموم کې 4K خپله په 60 فریم کې ویډیو کوي او سلو موشن یې په 100 فریم کې دی خپله سلو موشن ویډیو سره کوي
چې دا ډېر لوړه کیفیت دی چې دلته ورکول سوی. موشن اپشن چې دی دا د ورزشي کارونو دپاره په کار وړل کېږي چې څوک داسې یو عمل ترسره کوي چې هغه ډېر کرار سي. دی خپله په سلو موشن کې ودروي چې ما ته تاسو ته په ریموټ کې وویل په سلو موشن کې درول کېږي او خپله په اتومات ډول سره خپل ریکارډ او ویډیو کوي. په دې ډېرو پوښتنه راڅخه کړې وه چې د دې ډرون تګ څومره دی، یعنې تر کوم ساحو پورې دی ځي. خپله د DJI کمپنۍ په ورقه کې لیکلي دي چې دا ډرون په عموم کې 20 کیلومتره ځي، یعنې 20 کیلومتره دی تګ کولی شي. خو په دې صورت سره چې به درختې غرونه دا شیان به په مخ ته رانسي او د دې پای به د دې سره کنیکټ وي. نو تاسو اپشنونه به وروسته بیا انشاءالله تشریح ورکړو. فعلا دپاره که چیرې ووایم که هغه کسانو چې بلاګر دي، یوټیوبران دي، یا هم هغه کسان چې سیاحتي ویډیو کې د بهترین ډرون دي د هغوی دپاره. دوستانو اوس به راسو د دې ډرون قیمت ته. په عموم کې دا ډرون خالي ډرون چې دی $600 دی، هغه که چیرې تاسو د دوبۍ سره وغواړئ، ځکه چې په افغانستان کې ډېر سخت دی، د دې راغوښتل ډېر مشکل دی، باید جواز ولرئ او ډېر مشکلات ورته ګوري. بل څه چې دی هغه ډرون دی او ساده ریموټ یې دی. دا ریموټ چې ما تاسو ته وویل RC ریموټ 2 دی او په دې کې RC ریموټ 1 راځي. RC 1 راځي. RC 1 هغه یو ریموټ دی او یو ډرون دی، یو بیټري ورسره ده. همدغه درې شیان ورسره راځي. په دې ډرون کې هم هغه سکرین والا نه دی چې هغه په عموم کې په $900 پیدا کېږي. د $900 یا تر $1000 پورې یا $900 پورې. همبول سیټ چې دی په عموم کې یو ډرون ورسره دی، دوی بیټري ورسره دی او بل سکریندار ریموټ ورسره دی چې RC 2 ورته ویل کېږي. دا ډرون قیمت په عموم کې $1400 $1400 تر $1700 پورې پیدا کېږي په بازار کې. هغه هم باید جواز درسره وي، بغیر د هغه څخه څوک نسي رانیولی. ډېره مننه چې تر دا ځای پورې زما سره واست. الله مو ژوندی لره، ښه روژه او ښه روژه ما درته غواړم.